السلام علیکم ورحمت الله. په رمضان المبارک کې د عوامو د خواصو یو غټه غلطي دی چې دومره سخت روزه او پاکه کې خپل روزه په څه طریقه خرابوي. نو هغه داسې خرابوي چې کله اذان د سحر کیږي نو دوی هغه اذان ته انتظار کوي، دغه پورې خوراک کوي چې اذان وشي بند کی، او چې کله ماښامي نو اذان ته انتظار کوي چې اذان څنګه وشي جو ډایرکټ چې د هغه روزه ماته کی. نو دا یو غټه غلطي ده. بای دا جدید دور دی، نوې نوې ټکنالوژي سيزونه راوتی، ډیجیټل کیمرې دي، سمارټ فون دي، دغه شان غړې دي، په کې دا وختونه چې دی هغه د یو منټ حساب پکې وي. نو لہذا دغه نقشې ته قتل پکاري موبایلو کې د هر سړي سره دغه نقشه ورکړي او په دغه ډیجیټل غړې کې هم ورکړل شوی چې سټیم بندول پکاري او سټیم کولاول پکاري. نو لہذا خاص کر د سحر نه چې دی دغه اذان انتظار نه کول پکار. سحر نه خو اذان ال کېږي چې ټیم داخل شي، اوس ټیم داخل شي جمعهتونو کې 2-3 منټه انتظار مؤذن کوي چې راخه دا ټیم داخل شي زبازانو وکم. اوس که یو کس دغه انتظار کوي خوراک کوي او چې ټیم داخل شي او اذان وشي او دغه پورې د خوراک کوي، نو ظاهر خبره د روزه خراب شوله، ځکه اذان خو په وخت کې دنه کیږي او د روزه په دغه وخت کې بند کړه. نو لہذا دا روزه د خراب شوله. نو د دې ډېر احتیاط پتی باندې کوي او د دې ډېر زیات خیال ساتي چې داسې درنه ونی شي چې روزه خراب شي. شکریہ.